لك جوخت انا لك هنا سنجي من رجالة ناسي بوي جانا زي يا وروجي شو بل ستا دخلي بوي شي مالك قربان ما دخلينا بيزي مالا راجل الزرقو تدري شو روزي ما خازي لك شاتك هنا ولي زمان بغدد روجة خرابيكي ما ترقر ما كوا خازي كنا ولي غصي مردار مخنس و غدي نيولي مخدي نيولي مزدورة لين در پس الاخر مزل على شو تايا مولا كي ازان خوك انو چير تا ميرا مانا سمرا تايم پات دا زان تا سمرا پات دا نزمار وڑي پشار روان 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 بخيال بي خير جير زياد پشار روان خورد پسر شا دور روز مي نسوار ندي خو وچو دي خزاوس لك پا مينة خبر خلاص روكا سپا مينة كي ستا تا هو تا چير تا دا مينة خزاي چتا تا زد مينة خبر روكم انسان بهر نه راشي لږ شانتي داسې اوبه درته رانه وړم روژه نه خورې قربان روژه به وخورې که نه یعنی سرداري د بدرنګه ښځه لکه کور کې چې قرضدار ورته ناست داسې وایم چې دا بدرنګه مېړه داسې وي که نه لکه بهر نه چې څه قرضدار ولی قربان تاسو د رازه خو نه موږ ورځ لرو نه شپه لرو ټوله ورځ بس تاسو تشي خبرې